السلام علیکم دوستان څنګه جوړ اس بخیر اس امن امان دا د زمره سپورت کمپلیکس مخ ته ولایډم کوم له شسته سہولت یې ور کړی دی اوږه زوارا وڅنا پاکستان سلام یا ثانکس دی وای پاکستان ته سلام دا د رواني مو سپورت کمپلیکس نه Dar mult complex e de sport. Dunia arată. Falta de MMA pe aici nu știu de. Mixed martial arts pe aici știu de. Dar gălză. Da, pai, zi. Mă dară, dă-mi dară.